هندوستان چه خبر؟ خوبمونی شد؟ دیره اونی په هندوستان که دا پاپه تو اویاد نانزوکو نداره تر سر شوا خوبا دیده نداره لیدلو تا دی هندوستان دا بیلا بیلو برخوت خالی دون که راغلی و او تری خوانده واخست دا پاپه تو نداره په هندوستان که تری ورستیو که دیر آواج مندلی او تقریبا دا هندوستان په هر برخه که دا دو نداره تر سر کیگی خدا نداره که تاسی وینی تر نور و طول نندارو سخن لویا نداره بلل کیگی دا ډول نندارو کې کله ناکله پخوانۍ کیسې هم بیانېږي دا ډول نندارې هر کال د پسرلي په راتګ سره پیلېږي او یوه اونۍ دوام کوي روسیه د روسیې د سن پیترزبورګ ښار کې د شیشه یي انتیکو شیانو نندارتون پرانیستل شو چې په واقعیت سره په ډېر ظرافت سره جوړ شوي دي په دې ځای کې د اوه زرو په شاوخوا کې انتیک شیشه یي په لاس جوړ شوي شیان چې ځینې د دوهمې نړیوالې جګړې له وخته هم دې نندارې ته ایښودل شوي دي دا موزیم چې د سن پیترزبورګ په زړه کې موقعیت لري د روسیې د بېلابېلو برخو څخه خلک دې ځای ته راځي او د نوموړو ښکلو او ظریفو شیانو څخه لیدنه کوي دا نندارتون په 1928 کال کې نیویارک ته هم د یوې میاشتې لپاره نندارې ته راوړل شوی و چې خورا ډېر لیدونکی یې درلوده انګلستان په انګلستان کې د سیاحت الوتکو مسابقه ترسره شوه چې په واقعیت سره ډېره خطرناکه لوبه ده دا لوبه سږکال په دوبای برازیل او د اروپایي په ځینو هېوادونو کې ترسره شوې دا لوبې داسې پیلېږي چې یو پیلوټ به په کوچنۍ الوتکه کې کښېني او د مخصوصو موانعو څخه به په ډېر دقت او زرنګۍ سره تېرېږي نو که د الوتکې یو زر هم ډېر کم په نوموړي موانع ولګېږي نو لوبه به بایلي چې د آسټرالیا څخه یو ګډون کوونکي د لوبې ګټونکی اعلان شو او لوبه یې خپله کړه او بالاخره جاپان د جاپان د تخنیک د برخې زده کوونکو په دې وروستیو کې یو داسې روبات جوړ کړی چې د واقعي ماشوم په شان له ځانه عکسالعمل کوي دا روباټ د ماشوم داسې جوړ کړی چې د لوږلې په وخت کې ژاړي او که لاس ووهل شي نو پښې ټولوي او داسې حرکات له ځانه کوي چې پورته یې کړئ او په غېږ کې ونیسئ نو دا روبات نه یوازې نانځکه بلکې نوې میندې هم کولی شي چې مخکې له دې نه چې اولادونه ولري د نوموړې نانځکې سره دې خپله تجربه مکمله کړي دا نانځکه به د بلې میاشتې تر پایه پورې بازار ته عرضه شي